السلام عليكم ملګرو یو ځل بیا زما کړې کوم اعلان وکړو په دې مقام یا په خواړ کې په روډ روان یو ما سره چې کوم دی نویدم دی نوید ډرایوینګ کوي او در زمان مم ناسته فرنټ کې او موږ روان یو ډوډۍ ده جنګ دی د محله ترکڼخیلو د فضلو میسوي وده دی هارون رشیدو ګوډي مخکې ووتو دغه دی مویه پسې شاته روان یو او د خیر سره شاکور ته روان یو هلته نه به د خیر سره ډولۍ راوچته وو بیا به کلي ته رسو نو په چانج کې روان یو بیا په خوشۍ ټولو کې اخره کې په دې روان یو مخکې چانج ګوډي دي وایي چې کنه یاره پرېږده تاسو لایف کوریج وکړو او مخکې در زمان مه ناست او ډېر زبردست کړه کیمیر هم راختلی دی او دا مخامخ دا ګوډي ویلوړ دي دا د روډ دی پر روډ و او دلته کې به کار شروع کوي د خیر سره دا چې کومه دا ایسا روډ پاتې دی دا کچا نو په دې باندې به د خیر سره ډېر زر کار شروع شي ګوډي راغلي دي د هغه والا دا یو ټوټه چې کومه ده نو دې دی او دې دی چې کوم دی نو به دا روډ به تر پاس دا سره پورې رسېږي د خیر خورشید ته چې لایب راشه وی ګوره بس ورته لایب راشه باید ګپ به رستو لګو ورته لایب مو چولو کړی ده ادر زمان مو خبرې پکې کوا خیر سره اته خلک کې چې خیره ته د ګوډي پارک په دمره ویو کنه چې دمره خالق دی پکې نو ماشاالله خپه درنه وښ باندې روان دي او دا ټول خیره دا سړکم کورونی ته څه بس کور وشي موږ چې دا مزورون هم لګی دي او دا غونډه سیندري ده او شپه ګرمای سره دا وده ده دمره جان دي دمره خالق دي چې الله پاک فضل شي د غریب سړي ارزه کې هغه مدد کوي الله مدد کوي دا ګور دا موټر سایکل دې سکرین ولا ده ها حاجی صاحب مامون رشید جوائن شو امید لرم چې آپ بخیر خیریت سره رسیدلی وي برمنګم ته واپس او ډیډی سره خانه محمد علی علی لف خټک دا ټول ملګری رورو جوائن شو اسب جان ده مامون رشید جی صاحب محمد صادق عمر جان مون علی خیر شاه اصغر رورا خی ټیک ټاک جوړی ډیر مننه رورا بس ان شاء الله راغو ارون رشید جی صاحب هم جوائن شو هغه تم ډیر دا سلام په دې روډ باندې دغه کور شروع ده دا نیوز هم پکې دا سره شیر کوو کوډی روډی دي دغه کې بده ډونګي او دا بوري روچتای او دې سکریم ولې موږ لا جوړه ده بیره ده او دا یې دا کور لګیا دی پدې پروګرام کې چې شمیلات سره کړل ډېر خوان دی کړو دوه ځای د خیرو باندې اته خیرو ته ورسې دا مخامخ کله دی وګوره د خیره مو یې پوره کړه کوټ دی ګلان ورته را پلا سړي خانه کوټ دی پور د پلا سایډ کې دی دوه ماما ته ډیر روغ سیات
کمنٹ کی اوری گئی سنگ انٹرویو کئی صحیح لگا ہے کمنٹری صحیح کئی زخم خپل بچے ہوتا میں اوکا ٹول من سے ہوتا میں اوکا والا تعالی ٹول خوش ہلا سے ٹول مسافرم او ڈیرا میرا بونی او سید رحمان مت ڈیر سلام وارث مت ڈیر ڈیر دو سلام دین دا پوس ویو پورے مے پوس روانی مخامخ دا ہسپتال لالون دی خوڑ کی او دی خیر اس رلا گلے ا شاکوٹ بالان کری داخل تر اور رسیدو نور محمد رور جوائن شو غیتم سلام شاید زمان صابر علی رب نواز تجمل فاروق ویس خان وسیم جوائن دے سلام گئی ایدر زمان مدی جی سلام محمد ستار محمد رفیق یوسف علی شاک آسٹریلیانا جوائن دے ناصر جانی جوائن دے اٹلینا ایدر علی دے اجمیر خان دے شاہد جان دے رب نواز ایس اے خان کامران خٹک ویس خان ایڈز ملک فضل دے او بنال حسین ڈر ملگری جوائن دی افتخار حسین اختر گول ہارون رشید خیر دیوی سب کو حاجی صاحب دے حاجی صاحب سنگی ٹک ٹاک جوڑے آج ولی خان ناس ہے ٹریفک انچارج نے اشارے گئی خیر جی مون دی شکر دے رو را اللہ ہم خوشحال ساتھ آمین رو را مون را مون بازے پر امی رو سیند دو کون بوزی دی خیر اس را خود را خاص دینا چی دا خالق نو زون داڑی تکم خواہ لگو نے کہ مجھے جان نہ دپ سائڈ تو شو جدا خال گپ نہ دپ شی بیا بڑے خیر اسرا کوریج دا تکو دی خیر اسرا او چکم دے موی بد دل جو دی کڑی نظر او شی وچ دا جان جا پل دپ شی او بیا بڑے خیر اسرا گپ شپ لگو او دا او گرے جی مویا خٹک نوما او گرے کڑی او گرے گیر چا پیرا خخستا ویو دا نظر دا دغ مخامخ چې کوم دی نو دغه مې زړه سار دی خپل کلی مو دی کوټلی کلان ورسره پلس علی خانه الله دې تل ابود لري دا مخامخ چراک دی د پله ورسره کوکلی کلی دی موجوده مو یو ویلوډي وو په شاکوټ بالا دادخل کې ملگری جوائنٹ کی جی سلامون راستے او محمد ایوب صاحب سلام کئی نور اختر دے پیدا حسین ویس خان فاروق اسلم غمجن گلالے یوسف علی شاہ خٹک عمر نواب فہد وسیم گل افضل محمد وحید افضل سلام کئی علی رحمان حاجی عید خان سلام کئی وعلیکم السلام حاجی حاجی تمو دبک آغاؤ کا چنن پہلا ٹرائیو کو ویڈیو کال کا تکول شیو کا عبدالرحمان شاہد خان خٹک نور محمد سروس بیک ٹو نارمل تھینک یو فرام ایوری ون بالکل جی ٹولو ڈیرا ڈیرا مننا شکریہ اور سپورٹ کا ونی ڈیرا ڈیرا شکریہ اور ڈیرا ڈیرا مننا دے زما کلے کوٹلی کلان پہ جو سپورٹ کا ونی عمر خان سلامونه کوي شاهد خان خټک اختر علی اختر ګل خورشید علام جوائن شو سلامونه کوي وعلیکم السلام خورشید ویس خان پلیز ٹیل انکل وسیم سیڈ اسپیشل سلام خا اخو موس مونا ته ګوډی کی پوتی جو زتن لج دی پلس سایډ ته شو ویلې چې د ته کې جانج ده نو اپ لکی لیډیز دی نو بس مو یل سایډ ته شو نو ټولو ډیر ډیر مننه شکریہ او سلامونه قبول کې ارون رشید جی سے وی جی ویری بیوٹیفل اور ویلیج سبحان اللہ بالکل جی امید لرم چتو سو پر خیر خیریت سر رسیدلی ہے انور افضل انکل جوائن دے غیتم سلامونا ارشاد الدین صاحب سلام کئی روحان جانی سلام فدا حسین اجیات خان سلام عبداللہ جان
سنولا دا جوائنٹ دا اغیت ہم سپیشل دا و سلام او تا پسنگ ہیرو ما دا ایڈی دا ایچ سلامونا عبداللہ جان سلام بھائی وعلیکم السلام عبداللہ جان اصغر خٹک ایم یرور جوائنٹ شو اغیت ہم ڈیر ڈیر دا و سلامونا حسین فاروق محمد سلام کئی اصغر خٹک سلام علیکم ٹول دا وعلیکم السلام خورشید خٹک شکر دے چے بیا شروع شوی گلا ڈیر مننا جی لائیو ویڈیو کال اجی ایت خان سرا خرو مو یا گورو چے انوائٹ ٹو براڈکاسٹ السلام علیکم اجی ایت خان فرام لندن ټول ورور ته ټول مسافر ته ډېر سلامونه او چاو دې ما ته پاتې نه شته خو مبارک شي ټول مسافر ته او ټول پښتنو ورور ته الکه چې دوه مو یره غری و دي خیر سره شاکوټ بالان کدی ته داخلو ته او دې پزلومه دې محله تر کڼخلو دې پزلومه ازوی و ده دې هارون رشید کوم چې اټلی نه راغله ده جانچ کی دی پزلو مایز ویو د دی یوزلی بی اپڈیٹ کوم چې کوم ملګری اوس جوائنډ وی او دی محل تر کڼخیل کوټلی کلانه دی هغه دی ویو د دی ودل دګی مشرون کشرون د ویلوډ دی گپ شپ ور سره لګو دی خیر سره ټولو نه انټرویو والا ټولو پستا زبردست موسمم پستا زبردست او الګ اوسوز راشه دی پلا بابو بابو اجی ایت خان دی ګوری لایو ڈنگا ڈونگا کم ڈنگا ڈونگا آپ ڈنگا ڈونگا مورا دیا بالکل بالکل خال دی چاپ سے خبر ہی نہیں کہ بابو یار سڑی پتی خال خبر ہی کی قسم پہ خدا دے جنت نہ کا سپارا والا بے دو شو گورا دو دی مجھے اسی کا فون کر کر کلے گورو دے دوستا مخبر کی کی دو کل اپ وطن سے ہاں سگار میڈی کو بس خال کو خوش ولنا او خال کو مجبور کر دو دی وہ نہ دے بس نہ نہ مجھے وہ ہر وقت ویڈیو 24 گھنٹے میں ویڈیو پڑھ رہا ہوں بل بو مجھے پوری ملگرو چائے واپس دو بورا شروع کی دو کی چائے سپورٹ کرے ټولو ډیر ډیر مننه او شکریا بس دغه ګوډي ویلوړ دي دنیو او اج اجیت خان مو سره پلاین ده او لالم دي دغه د دې سره لالې تاسو ما ودرا شاجی پرونه چې کوم یې بیان کړو نو هغه به په کې تک ضروری کوي لکه چې کوم لټونو ضرورتونه شو کوم دې هغه ضرورتونه شو نو دا ټول او از تاسو سره خبرې کوم ان شاء الله دا یې نه دا لالم ویلوړ دي السلام علیکم شاجی خبر ہو رہا ہے دای کی سلام دی دغه سلام شاجی یو بل کورو کدای کی دا ابراہیم الک چکو مې ده اغه ایم پکې لکا ویډیو چکو ما په دې یو بشي جمشید پکې کړی و نو ام لایو بولا پکې کنه محمد ابراہیم نو مایدا نو ام پکې لایو کولې بورا ولا اجی دل له جو شور سیوا شو ودر غاب شپ لګو خو جدا رش له جو کام شي او دا یې ریپاندی دا ټول غادي ویلوړ دی دا
ټول سلامونه کوه، شهزادي سلامونه کوه، د مودې کلی مشیرانو کشیرانو ټول ورونو ته مسافرو ته او د ټول ته سلامونه او مبارکي وته وی کوه. او دغه وختونه کله کله راسی پوه شو بیا چې پاس پوځو دغه چې پوندونه دي څنګه پخپل کلو پخپلو خړو دی ویني لالیا دې ته ګوره، لالیا دې حق سي دي خو زړی دې نه ګیندلې څنګه چاله وروره لالیا دا ګوره له جونې کما اچو ها چوندې دې تیرا غټه شو دې لکه دې اجیت خان سلام کی نو بس رغلی والے کرو ساری جی مطلب اې دې ټول دې خپل خپل ورور او وګوره چې بیا ټول مسافرې ګوري چې راپوسی نو ټول ته انتظار دا وی چې را کلی کې شامل کړي تا کوم دې کې ځاګړي خلک کجومات دي کوم دې کې دي تاسو څه کوي ځاګړي اوس دا څه چیرې و خلک اجي سه ټیک ټاک جوړي اواز درسي اواز وساوري او اواز خپل ته لږ کړو ډېر وا خلک زیو دغه کې دای کې محمد ابراهيم الک ته کښه لیکړې وی چې امو یو ویډیو په دغه هغه باندې جوړ کړی و چې په دې وبښ کې هغه باندې جيمي باندې نو دای کې هغه لکه کوم دوکو نو هغه کې لایو کال دی پر راو ولا هغه اویلیبل دی په لایو کال دی پر نو هغه لکه یو هغه ډېر هغه کړو محمد ابراهيم نو مایدا سورو نه غایې چول دی ها ها تا ودر ها زب ان شاء الله وکم او بدا چ پو تا کوم دی کرے پوس نه لاره نون در کوس کا دی سلام ورونا سلام علی کرے سلام لا لون دی محمد دی نو ګور جو بیل کله کوم نو اپ کی لایف کال کوله نو ای می ها ز ز ز ز ز دو خپل دو خپل سلوټ از لګی دل ره په 2014 کې چې تور بونو سره دا هغه وشت شو په سکول کې نو دی غریب دی تی دی دا پدې کړه ز ز ز بیتونه باندې کوم او ان شاء الله غي سره رابطہ کوم مو در په ډېر ډېر دا سلام ها وعليكم السلام وعليكم ټول ته سلام او ګي دا سلام علیکم خاجی اجی اتخان سرا گاب شاپ ہو لگی دو دو پکی یو نو ایکسپیرینس ہو لگا دے کے دے لائیو ویڈیو کی تا چا سرا خبریم کول چی او مویا ملگری جوین دی دیر گوری مویا دے پا دی مقابانی مویا پا شاکوٹ بالا عدد خیلو کلی کی ہو او پا دے دے اس مویا روانی دی خیر اسرا اجریتا او دو گوری دا ماشومان اردناس دی علاکا خیر دیوی پا کتار ناستی ہو دے اجرے طرح وہ رسی دوں کم نے درسم درسم اور خبر لائب گور لائب دی گوری خالگا ٹیلیفون ہاں بلم دسا خو کے نوستے بلیک اینڈ وائٹ دے سارے تور دے جیرے اسپینا دا ہاں ہاتھ لوڑ بھی چاہتا ہاں ہاتھ لوڑ
ملګری ډیر جوائن دي سلامونه کوي او ودرا چې اوس یو ګورو نثار علی جوائن شو صدیق زیب شان الدین بختے کے ٹی کے خورشید خٹک نور احمد خٹک ابرار حسین جی کراچی ماتا سلام کوا سردور حسین بلا چراغ خان اک نواز اوبا پکې جوائن دی اوبا او الک اوبا تر رونه نه ته چیتی ہر بھاشا ہاں بابے رسو گو ہاں سڑے شوی ہاں صحیح خبر ہے بھیا صحیح دے صحیح شو صحیح ہاں دو بس مجھے اجرا کی ڈی ایم جی کم دے جھنڈا کچھ مبھی نہ سکے ہاں ہاں او بھائی جی پشاور کے ہم ہاں روٹے تو جڑے لوڑے او بھائی جی پشاور کے مالک او با اسا دے جی جڑی روٹے تو لوڑے ہاں او دا گجے میز وے دے کنا او دے نے دو ہاں آئی نے نہ نوستے واتن دو مور جرو جو نا کے بوسا کھاو اپا زدوت فون ہاں خان پالم روکی سلام نٹولو نو سپری جو کا استرالیاں ای جی تو یو دی جی دا ڈی ڈی دو سلام پرویز تم سلام ای جی نہیں نہ زمین خلق دے تو نہیں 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 موبائل کھول بیل سلام وایا وعلیکم السلام یوسف پری جو کا اوگرا او نہیں شو ما سے سلام علیکم او بس کڑا ونا نا ویش کی بہت خبر ہے کہ موت میری لبوں میں موت چلا گئی چھوڑوں تو پچے اس کا کو بس پگا مام کھول دے میں تو پگا مام کھول دے تو تمہارا عمر دی عمر وہی تو نہ جوت کرو ارے پر اس دفعہ کسی ہے کہ ویڈیو کھلے روٹے دیڑی رکھوڑی نہیں گیا حال تو حاضری ہوگا ہاں نذیر احمد سلام ٹو آل پہ اجمیر بولنے احمد کراچی دا سلام آیا سجاد حسین ٹو آل پشتون فرینڈ ڈیوی حالانکہ اوپر بونے ہو چاہتے مشرانو بونے مجھا شبا تو ہوئے مجھا کنا بس لج ڈکا ہو لج بات تجی بولا یا ماما ٹھیک ٹھاک جوڑے بالکل تو دوا دا ڈی ایم روشا دے پلے گاٹ تک یو کاست ہے کہ نا خورشید خٹک یہی چھ پر ڈی ایم دے ٹاپا و نوی پر ڈی ایم وا ٹاپا ہے چھ احمدی ٹاپا ہویا
تیز ہوا زمانی دل بدل تیار شی لیکن پما بو می دخا و انبار دیر خا خورشید خټک سے توست فرمایش پورا کو ها دا بل سر بس بل دار شی بل دای چې چیرانه دې نه کولا ها چا په خپل بل جواب را کړی و ها بل ور دې چې زما دې اسې نوم بدنام کو او نام ور دې تارا تر نه کړ جواب نه ها او بل ور دې چې جزاک اللہ او شبیر خان خوبا کی عمر تیرے بھی زندہ باد خیر دیوی بلے او در یو آخری میسج دا لکا گورا پینزری زی مویا نیٹورک باندو لکا یو سو کسون دی مجھ پسی آسے پروپیگنڈی کئی آغے تا سم میسج بیر کئی دا سو کم کھڑا دے پسی پر بڑی گنڈے کئی نو باغے باندے مو آرسا لے بار نبند کری دی موی دی چاہتن غبورا او شبیر ہے بس یو اللہ دے یو رسول دے یو قرآن پاک دے دوت باچی کن دین دے کوٹی کنان مزاری خودے پر پیدا کری مزاری اٹھول دے اما چی سو اس مکی جنو شبیر نه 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 آغا خبر نکم آغا کسونو تا سمیسی جویر گئی جی پلیز دغا سے گاڑی واڑی خبری ما کن دا دا چی کن دا خلق دے دا خبر زون نشئی کنا چی زون نشئی دا خلق ما تا مانیم دے دا دے نوشار دے لرکو تینی دیا چونے گی شروع ہے دا آغا خلق دے دا دا سنگ مطلب ہی ہے او بے بے او دلڑ کوتے او والا دلڑ کوتے او والا تو ڈرمی برمی پکال کو پچھے ما کرے او او تو سس دے کدی سم شیران او کشیران نے او نندا پیان خلق نندا پیان تے او جت دے اگ خلق دے کپتان او او صحیح خبر ہے دانش دا جی مو پا اسن غپو پسی او او یا شبیری پسی اگا گیز کدی کسی شیتا پروتی او کنا او دے تا پروتی ما اے مو یو گورے دو ڈی ایم جی کوم دے دے مو یو ماسٹر دے او دے دے خیر اسرا ار دے کی کپ کرکٹ کی وی کدا غاز وی مو یو سپورٹ کئی پوچھ او پار دے کی او بالکل پار دے کی دے مو یو سپورٹ کئی او امید لرم جی توست بے دے گاپ شاپ ډیر مزا دی رکڑی وی او دا گاین جو دا گاپ دی ماور ٹھولو تے میں دا وسا نہ ماوال او خودی در پنی دے شپا اور شپ گٹی دی روا دا کپا او جے دم دا پٹو دی وی جزاک اللہ سمر زبردست مطلبی خبر دے دو کی خورشید عالم سلام کئی ڈیفینیٹ پٹھان دے انکانگ نہ سلام کئی دو دا خورشید خٹک دے دا سلام کئی فاروقہ ل مرشد افضل لے امجد ستار دے عامر خان دے شاجیان کی جدا سه خبر دادن ورته جدا چه بوده ده؟ دو پس دست کل دست دیم یا یو دی امبیلا که دیو خوریه ده؟ ها ای پس دو ما از بعد؟ دیو لا دیو. اوه ای پس. نه دیگه یو خوریه ده مثل خودگاه ده نه لکام یا خوری میل خوری میل چی بوده ده نه ما تر سر ده پس در رمان نمایه. اوه اغیز بی بوده ده؟ اوه اغیز بی بوده ده آرون رشید نمایه. آرون رشید ایتلی کی ده؟ لیکیده وای ویزا میزان سنبولی او او بیا خیر اساسی او دا وځو ته کوم دا جان به ډیر څو سار دی او په بازار دی چې دا کوم یو باندې اټن بالکل بالکل جی بازار نو اټن سودا طریقې سره روان دی بس حالا دی مخ کی نور خیر پیش کی امین او طول مسافر تو دی اللہ خیر پیش کی چکم خلق ایڈورٹائز کئی دی شبیر وی اصل بکور دی پسی نگئی ڈرامی کئی ڈرامی ڈرامی چکم خلق کئی دا مو تو معلوم دی دا یو پکی وڑی کے دی آٹ رما دور دی آغا پوئی ملائی ویڈیو ویڈیو کیمرو کور گئی اس نے میں نے میرا ہو دی او ایتا سو متعز چکو کی نو او دا سی او چاو دی چاند دی ویسی او دا دی او پر دی او دی دا خیر با دیر دی مارا والا احمد حسین دوبے نہ سلام کی جی ڈی ایم دا احمد حسین ولی پی جانو کنا احمد انی کو باز وے انی کو باز وے ا الگ الگ دے تو سلام ور ور رسیدو شاید اللہ می دوبے نہ سلام کی یوسف دی شو کا آسٹریلیا نہ سلام کی شبیر دے اسن بپور سڑائے ما اسپی ما ریزی ما دا می دی کرکٹ مرگری دی کپتان کپتانوں دی جان کوئی کا جزاک اللہ جی ڈیرہ مہربانی تو واس مکی جی دا بو بو خیر ڈر کرے او دونوں اپ ندی پہ سیدھی کو دا ٹون ٹکن ابرا حسین سلام کی سردور حسین کزوے برمنگم نا وعلیکم السلام او شاہد حسین سلام کی یوسف علی شوق آسٹریلیا نا وہی دیکھ بول سلام کی ٹول تے مو مسافر تو نو کھیاں تو
خان پالم روک کی سید رحمان دا ایمو چې کوم د برمنګم نه زده جی دینو دا تا ډیر ډیر دا سلام ها لمو جونډی زو تا ولا مو کامیاب کچ تاسو دغه د باری نه مو در باندې پکړو باندې مار مار خپل هارون رشید جی سی به خوشدل مزبه عام د سلام کوي وعليكم سلام وعليكم سلام ډیر ملګری جو علی جان د عام سلام کوي زبیر علی د ټول د مو د سلطان عمر کرے نه عمی چو بسوس بدل جدا ما اولو جی اصلا نه چه بیتری خواد بشی بیا بس جزا کلا که نه بزا جزا کلا دیر میره بانی دیر میره بانی دیفینیت بطان دیر خواد علاقا ها پزلوم ها گلی پزلوم ها پزلوم ها رولو خیشه او نه لیب پزلوم ها نه اوشو نیکو بس تو رغری بھی خیر اثرا او تو سین ما مناسب ہے تو سین ما ممات بس ممات لائف گوری خا لگو دنیا خا لگ نوستی ڈی ایم ایم پکے گا پو لگو تم پکے کچا دسین نوستے دے محلہ ترکان خیل کوٹ لی گلان شی پی جنے وہ دی جمشید دی جیمی والد سیب دے ام آئی جی زپ کے تو سو ٹول ہوتا سو خبر کوم نو ادھر خبر وہ رہے سلام کو مسجد خدمت کی وطن جزاک اللہ ماما دغا جی کوم دے دغا جمشید زبید دویم نمبر دے خادو دویم نمبر دے دینا بل یو مشر دے او یو مشر دے بل دینا وڑی کے دے دیر سو جی ماما ماما آغوش ہو کنا بول ما یوں تو بگیا غریزی دی نو بس دیپل بینک کی ودر نو بس خبر بگیو گا خا اقبال مم تو سر رسو خبری کونا غوڑی دم خبری ہو رہی اقبال ما زاما ما زا پوری جمشید کو تل پتہ غند نہ کڑیا شتا تا کو پکور جی تو زول تے پتہ رسل نے تو دی جمشید اب مورو مشمون تو نہ پر تو دی جمشید بڑا مور کو تو نہ پر
نو پدی باندې د افغانستان د ځل بیډرا مننه کوم چې هغه پدی باندې چې نه ایتجاج کړی دی غالبا ابراهیم نومای و او زه د ابراهیم زلمی ته ډیر ډیر د سلام کوم دې کادر کوم دې چې زه سلام سلام کوم الله ایتو حضور او مخلص اوتی امين الله مو چې ګنده مو ته نو هغه مرګ او الله دې صبر او کړه کو زه دې ډیر هپی ډیر مهرباني بس اقبال ما او ایت حسین ما تاسو ته شکریا ادا کړه د جمشید چې کوم په تیر هفته کې مو یو ملګری یو حدیثه کې په حق رسیدل او یې هغه په بورا کې تاسو ټول ته شکریا ادا کړه چې ورسره سکه سم ته سپورټ کړو تاسو راځي کوم نه خپل شکریا ادا ته ادا کړه او ټول ملګرو یو مسافرو یارانو دوستانو بس په دې مقام یو دغه په وده کې یو د پزلومه د محله ترکانخیل د هغه د زبی وده ده او راغلی د خیر از روز بجان دې زنه رواني جی شاکوټ بالا د تخلو کلی کې مو یو موجود یو د ټول مشرانو د اجرا کیری ان شاء الله مو یو لوونه کې دما خلو و چې کله بیا د خیر سره دوباره جنج روانيږي نو موږ به تاسو ته بیا لایو رسو نو تر هغه پورې لغو نه کېدما خلو اجازهت غوړو ټول ملګرو چا چې کومنټونه کړي او لایک کړي ویډیو شیرینګ کړي هغه ډیر ډیر مننه اجازهت غوړو الله حافظ الله پامون زما کله کوټی ګلان زنده باد